علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسو ورور اشفاق احمد او مونږ په ګلاجی پلازا کې شاپ ته دکان دی او دلته مونږ لپټاپ یې ورکو سیستم یې ورکو او انسټالیشن کوو هارډویر سافټویر سم رکار دی مونږ کوو هولسیل کار کوو او مونږ دلته په مناسب ریټ باندې لپټاپ خلکو له ورکو په ذمواری ورکو سیستم یې په ذمواری ورکو. تاسو راشئ دی ګلاجی پلازا ته چې لازمي یو ویزړ وکړئ او ګلاجی پلازا د ذکر تا سورا شنو پر سیکنډ فلور 201 نمبر روم پی سی ویژن روم دے سیکنډ فلور 201 نمبر شاپ تے دند تاسو لازمی راشی دند فیسیلیٹی نورم دی دند موږ کوپن دے کوپن انعامات ورکاو تک خپل سیټ نه دے او دند کې زم کم سړی وزټ کی نورم انعامونه ورکاو. السلام علیکم. موږ سره دا نوی لیپ ټاپ هر سی پوجار قسم لیپ ټاپ هر قسم ماډل او هر قسم سسٹم او هر قسم سیټ اپ موږ سره اوس اویلیبل ده. تاسو موږ سره کانټیکټ کوئ چې موږ په ګلایجی کې پی سی ویژن په نامه 201 نمبر شاپ ته او دی کې تاسو موږ سره هر قسم شاید تاسو ته درکوای شو هر قسم لیپ ټاپ اویلیبل ده دی کې اوریجنل چارجر سره ډېر ښه پرایس سره به تاسو ته انشاءالله دوځنه ملوي. موږ خپل چینل دا یوټیوب باندې پی سی ویژن په نامه دا تاسو سبسکرایب کوئ او لایک یې کوئ. ډېره مهرباني.